نصرت، نصرت افغان غنيكي. سلامونه شاهين محترمه. وعليكم السلام. لدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. شاهين صاحب محترمه، خبره داسې ده چې زه دلته موضوع خو ستاسو بل شی ده، زه غواړم یو دوه موضوعاتو ته اشاره وکړم. خیر ده نصرت وروره، ګوره موضوع به درته ووایم. خیر ده، زموږ موضوع دغه شی ده چې په افغانستان کې دی اصلا افغانستان ساتلی نه شي، اوس خارجیان هم پرې پوه شوي دي ناټوخیل چې دی میدان هم شاهین صاحب راځم شاهین صاحب محترم راځه وایه خیر ووایه نم پرېږدي. ګوره خبره چېرته ده شاهین صاحب محترمه، زه وایم که چېرته نن ګوره د افغانستان د ملي دفاع وزارت سرپرست بسم الله محمدي مقرر شوی ده. بسم الله محمدی مخکې له دې چې دا خبره وکړم، زه غواړم یو وضاحت ورکړم. که چېرته زما ملګري یا یو څوک که چېرته د دولت په طرفدار وي زما غوندې، که چېرته بیا انتقاد کوي، هغه دې اول دې خبرې ته متوجه اوسي. خبره چېرته ده شاهین صاحب محترمه، وخت چې یو غل، یو سابقهیي غل چې په غلا کې 50 کاله 60 کاله یوه دقه 50 کاله 60 کاله دی په غلا کې هم سیاسي تجربه لري هم جرمی تجربه لري. دی راتلای شي په افغانستان کې دی د ملي دفاع وزارت سرپرست مقرر کېدلی شي، او په داسې حال کې چې د وخت د حکومتونو په وړاندې باندې همدغه پاکستان دوی ته سلا ورکوله، د وخت حکومتونه دوی چپه کړي دي، همدغه اوس پایې په شمال کې دوی چپه کوي، نو څنګه بیا طالب ستانکزی بیا څنګه نشي کولی چې وزیر دفاع شي؟ ولې ملا برادر نشي کولی چې وزیر دفاع شي؟ چې یو غل راځي وزیر دفاع کېدلی شي، زه هم غواړم چې ستانکزی وزیر دفاع شي، زم غواړم چې ملا برادر وزیر دفاع شي. یو څوک چې پایه درته چپه کوي هغه ته امتیاز ورکول کېږي، یو څوک چې وروره په شمال کې لنډغری درته کوي هغه ته امتیاز ورکول کېږي. وزارت دفاع ورکوي، وزارت داخله ورکوي، ځکه چې لنډغری کوي ډار ځینې کوي. او هغه څوک چې د په څنګ کې درته پروت ورور دي، ده زه منم چې زه د طالب خلاف یم، د طالب د ټولو کړنو خلاف یم، ولې دلته ستانکزی هم کولی شي وزیر دفاع شي، دلته ملا برادر هم کولی شي وزیر دفاع شي، دلته کولی شي ملا حیبت الله خونزاده هم راشي وزارت دفاع وکوي. دا په دې معنا نه ده چې دولت په یو څوک نه ساروي، زه د طالب د کړنو خلاف یم، د طالب خلاف یم، ولې دا خبره په ډاګه کوم چې دولت نن د غلو په لاس کې ده. نن چې وزیر داخله وزیر دفاع یو غل راځي مقرر کېږي، بنا زم غواړم چې ستانکزی په افغانستان کې وزیر دفاع شي. همدا مې خبره او مننه شاهین صاحب قربان دې سم. یو بل خبر مو هم درسره وکړم. ګوره زه د تا سره مثلا مخالفت هغه نه لرم، دینی نه لرم، یعنی عقلی نه لرم، د تا سره صرف د مفکوري هغه نه لرم، صرف دغه چې ته یوې خواته تنظیم دینی ولی ما بلې خواته. دا یو شی زه وایم چې نن دوه ورونه سره یوځای کېږي، عسکر او طالب یوځای کېږي، په دوه کې ته څه وایې چې دا ښه کار ده؟ که بعد شاهین صاحب محترمه، زه موږ په بار بار دا وایو، موږ وایو طالب زموږ ورونه دي، په یو ټغر او په یو دسترخوان به سره کینو. موږ دا وایو، موږ وایو، موږ بیا فکر مو چیرته؟ موږ وایو که چیرته یو غل غواړي په افغانستان کې رهبریت وکړي، بنا طالب بې غلام نه ده کړی، له دې افغانستان څه وړي نه دي خرڅ کړي، نه دي پاکستان ته څه وړي نه دي. که چېرته له پاکستانه راځي هلته پاکستان ته څه نه دي وړي، له دې ملک خرڅ کړي خې نه دي. زه د طالب د کړنو خلاف یم، ولې پاکستان ته تر اوسه یو ټانک نه ده ولې خرڅ کړی؟ بینه وي یو امشانزه بینه وي ولې له اردو څخه پاکستان کې بینه وي خرڅ کړی؟ ولې همدغه لنډغر ول چې په افغانستان کې ورور ټانګان ارکړه پاکستان کې دې لنډغرو خرڅ کړل، دې بسم الله محمدي دغو دا بسم الله محمدي ده چې نن افغانستان نه مني خراسان مني، وای زه خراسانه یم. د کلکاني د کلکاني د سقاو د زوی اړوکي راوکل ډوره په تپه کې ښه کړ، وای دا د موږ سر لښکر وو، دا د موږ شاده وای، دا خادم رسول الله ده. وخت چې یو داسې خاین راځي په وزارت دفاع کې مقرر کېږي، یو داسې غل چې 200 لکه روپۍ 200 لکه افغانۍ د وزارت دفاع ته د کیمیاوي سره پچه ورته اخلي، هغه بیا راځي وزارت دفاع کولی شي؟ نو ستانکزی نشي کولی، ولې ملا برادر تر چا کم ده؟ بیا د هغه راشي ودي کې داسې غل بیا زما نه ده پکار. جزاک الله. دا رقم مفکوره چرس کلری که وای چې زه اردو غواړم، اردو د افغانستان د من زنه دي، غادي عسکر خوشی کیږي غون خوشی کوو، پاینده که بده موږ سره دریږي، مهرباني عسکری دی وکی موږ دل صرف دغه لیدرشپ که پاس ناز دغله دغه در ته ایسته کوو که تاسو پوه شئ. موږ عسکر نه ایسته کوو، موږ ولس نه ایسته کوو، موږ خلک نه ایسته کوو، موږ دغه غله چې د پاس ناز د اوس چې نمونه تا واخسر دغه در ته اوغو کند تلیګو لکه چې شل یا یو اشکال مخیم لګلی وو هغه کولاب ته وی ولیګو تنا دی نه ګلبودینه بلې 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 دا څه دوړه موران چي دي ان شاء الله تعالی دا ورکیږي ولس د موږ د سر تور سترګې عسکر د موږ ورونه او یاران هم دي قربان هم شمه دغه د موږ لاس دغه د موږ خبرې دي زه ولاکم زړه کې نصرت په تا ډز وکم ته خور لري
بل ورشي تا خورک ولاله پیاد د مون اله چې چنو ته مو د من زوړې زب خوشاله ګرځم مازی چرچی وکم د تا فامیل بو ډوډۍ شاهین صاحب محترم شاهین صاحب محترم خبره چیرته ده موږ د از موږ وطن د سمد عسكر به وای زم یو عسكر د افغانستان یو یو سایمن سب یم په دې وطن مې زړه خوږي په دې خاور مې زړه دردي خو ولی یو څوک چې یو غلوی افغانستان نه منی هغه د خراسان د خور خو یو خراسانای وي اگر از وزیر دفاع کی یو غز د دې غتر امر لاندې کا وکوم آیا دا ماته شرم نه ده زم نه مجدي خاور عسكر مې زبر تر مرګ دې خاور عسكر مې ک طالب ک هر څوک چې په وړاندې باندې بیا هم جنگيګم زه دا وایم په ډاګه باندې خالد طالب خلاف یما خدا وایما وخت چې یو څوک یو غل راځي وزارت دفاع کول شي تر غل ماته وستانګ ځای کده چې وېکري ملا برادر کده چې وېکري ولې ملا برادر شوقي نه ولې ستانګ ځای نشي کولای طالب نشي کولای طالب هم مدافع لري وای ورو رسم سم راځم په افغانستان کې حکومت جوړوم وخت چې یو غل راځي طالب دې راته وکوي مو غل نه پکار نصرت ته دې یو چا خلاف دې اصل کاله خلاف نو وس بیا ولې نه یو تر پټ کېږي چې خپې یېږي چې ټول غله سره ناس وو نه بلکې ما کا ورا ورا موږ دې حکومت خلاف نه یو ورکه موږ دې حکومت خلاف نه یو ک طالب حکومت راځي دلته اصلاحات راولې موږ دې خلاف نه یو ک دې غنی حکومت راځي دلته اصلاحات راولې موږ دې خلاف نه یو موږ دې حقوق له خلاف چې د اصلاحات په نامه د افغانستان اصله خرچ کړي د افغانستان تجهیزات خرڅ کړي د افغانستان نوامي و شمول موږ د هغو غلا غلو خلاف هغه خلک چې نن په وزارت کې پاکي مقرر شوی ده د هغو غلا غلو مخ خلاف یو ورکه ګوره نصرته ګوره نصرته چې نظام راضی ماغه خلک به خالی هغه بی غیرت هغه غلبه سره جدا کیږي څوک چې لایقت دي چوکۍ لري هغه بالته انتخابيږي او کته وایي او کته و چې کیږي چې موږ د مولا خلاف یو داد واده چې ځکه عبد الله وروره دای چې وایي چې زه د طالب خلاف جنگیږم دا پس په ترکیه کې وسم چاک چاک چلی دا خبره زه او په پاکستان کې مولا د ګوره په ژوند په دسکور کې چې ما ګورم کارتن ټولې ما ولید یاره مې نه چې تاسو دا راځيږي پلان کای غل او د غلنه د ستانګزی دی یو تار وخت دی په دغه ټوله اروپا بلا ورګرځي دا لګیا د درګار د مشرانو ته توهین کوي تاسو ورته آفرین آفرین دغه دا واه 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 نه ګوړه کې ظاهر درکې په خبرم نه یی وروره دلته تفسیرو ته خالق مپرېګه د سوال دیو کې برو به خیر کاش کو زتینو توهین ته څوک مپرېګه د درګار د لګیا د کنزلی کې عبادت رات وای دا کوم سیاسي چارپو ده کوم هغه د خو یو ګریزي عسکر د تښتېدلی د ترکیې کې چاک چاک چلی چې چړایي ته برابر سي له سلنګسر نه درې هغه دود وځي دلته راځي درګار د لګیا د فټافټ مشرانو ته توهین کې پلان کې غلنه پلان کای ښه ده هغه څوک چې د امریکا امپراتوري ماته کړه دا خبرې په زول دي په زور درته راځي حکومت هم نیسي وزارت هم نیسي دفاع وزارت یې نه ده په کار دفاع وزارت یو معمولی خبره ده د نظام لاتاړې مو نظام لاتاړې مو نظام لاتاړې مو طالب سره جنگیږم د طالب خلاف يم رنگ یو رکس خواته کال دی په ترکیه کې دی تیخت سولې اوسم پلاستیکونه او کابل ټوله دل تر ازي مشرانو ته توهین کوي دا نورم بیغام ورته وای پریک دا مکه او پریدا دا کوم سیاسي سړای دا چیکارا ده خو یو کنزلمار د روزانه په فیسبوک کې د خلکو مایندې خويندې کنزي دا اوس ماته څو ویلې عجیب دا والا د مو نصره د ټوم دغه خبرې په کار وی چې ودی کله چې یعنی دولت داسې دولت نه ده چې غله مقرره وي همدغه هم د په کار وی نور د ټوم افکوره د مو نه ده په کار چې ته تسلیمي کنه تسلیمي اون در رقم شده هغه د تو خپل کار دی اما امریکا هم ده خبر ده چې مو نه وزارت په کار ده د مو افغانستان مکمل په کار ده سره دی ولس او سره دی خلک وي امو شخص نه ده په کار چه یو شخصی یو وزارت یا یو ریاست نه یمو عمومی غونډه افغانستان دمو ده او دمو وا او دمو بوسی دا که چیرې نن یو وزارت دفاع کې ته وایي چې دا رقم اگر راشه اصلاحات راولي په چی شي کې اصلاحات یې سالی څوک دی سالیم دم دو هغه دی ملګری دی عبد الله څوک دی همدغه یو ډاله ده دا خو بسم الله ده آیا سالی څه کړی دی عبد الله څه کړی دی وطن ته دوستم څه کړی معقق څه کړی خلیلی څه کړی دولت دندگو نه جور ده یو اغا با او اما چه ده امریکا نه راقل ایده غنی نور خوکون نه مغب خوانی خلی دی هم ده قشه هم ده پکار و چه تا بخپل قناعت ده وکا چه دولت ده غلو ده تا دو پرس هم نهار ده نور ده مخشه را بشو برونه سه تندر سه میربانی وکا تاسو ما اخلاص ده
شاهين صاحب تاته د لایف ټول ګډونوال ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. موضوع دې په څه راوړې بیا نن؟ موضوع زموږ وروره دغه شی ده، ما ته یو زنګ د زرقوي صاحب ته ورسره وغږېږي. زرقاوی صاحب تا وقعی زرقاوی صاحب کنه زرقاوی صاحب دست رقم اندیوالی ده پا لایف که میکنه ولی خود اندیوال خود رو بگوید وقعی خود آیو زن خود مکتم مهم راضی خود مگم انسانی و کور بله رو خواه موضوع دقیقا شاید برو را چه ده کابل دولت یو دو کیلومتر یا دو زر متر میدانوی نشت ساتلی او چون شرم در ترکیه وی زیور تا ساتلی خوزیاتر ورون راضی شخصیاتی که غیه چه پلانی دست کری نه پا موضوع غیه چه یو میدان سات تلی نشی او دی راضی اداد دو کم چه بس افغانستان سات آیا در شرم نده یو انسان چه خپل کور خپل اغزای نشی سات تلی چه پول دک جوان که یو چی غیوه چه غنده دنیا نیسم هم دست نده ولی نسه سات تلی شاین صاحب افغانان سات تلی سی دخپل دخو چه رقم سات تلی چه ترکیه و ازی سات ما و رئیس جمهور رو مروجان آریکه در تمادی ورس پا ورس بولیسوالی ولایتون خبر آتر سوا زر نفر تسلیمی گی هم دقیقه دقیقه چه زبت غییم دقیقه دیر بولیسوالی دی چه پخبل بولیسوالان تسلیم شد او تا دلی راتوی چه بالی نیش ساته لی دست رقم ساته نده تکتیکی شاتک تکتیکی شاتک تکتیکی شاتک خبر انت کابل را ورسید دل برو ره گوره شاهین صاحب در افغانستان دولت سیده داد نلی سر ایوام یار نارزی نارزی ریکه در تایم پریده برونه با بگی لوگر جانا میره بونی بود سلام علیکم شاهین وردګ تب سلام یا نورو وادوارو تدین سلامی بابی ولو ساله پت همه مبارک شا قربان ده کمه ولو ساله ده کمی من چه ولو ساله پت هسوله قربان ده شما ما خیلی کمانده و یه فتح شد الاده وسط اقده غنبو لست مبارکی ځکه چې هغه د تاغوت دولت او هغه د شړنګا او د برنګا دولت له منځه لاړ دا خو افتخار ده غونډه مهرباني سي نن چې دا وو ولسوالۍ پته شوې دې مبارکي درته وایي د ما نور کوم سوال نه و بس ټولو ته سلامونه وایي در قویس نجیب سایت در لایف در سر کنترول که دو ویدیو گانه دیدی و لسواله و اگه برسام کم در قویس هم نشده نجیب سایت نجیب خدای مزمان دیلاره الان مراسه و ساته ریخه در سایم حس میز بعد وقت میز رو دیار شینا تور شی گردی میمام در غان بار چه دی سالید پا اوگو